بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم ډاکټر یاسین او ستاسو سره په میډیکل ایتکس باندې نن زما دریم او اخیری لیکچر دی. دا د پارامedical سټوډنټس تھرډ سیمسټر ول دپاره دی. نننی لیکچر کې موږ سیشن 2 وایو، کوم چې د مینجمنټ ریسپانسبیلیټیز د یو هسپتال د منیجمنټ د هغو باندې کومې ذمهواریان راځي یا هغو سره ریکارډ کیپینګ وغیره شو، یا مریض چې کوم دی نو هغې نه انفارم کانسنټ اخیسته شو، مریض ته د هغه حقوق ښوول شو. دا ټولې خبرې اترې به نننی لیکچر کې موږ کوو. ښه جي، ټول نه اولنی ټاپک دی میډیکل ریکارډ یا هیلث ریکارډ یا میډیکل چارټ. هسپتال کې چې کله یو مریض په وارډ کې داخل شي نو هغه له یو چارټ ورکړی شي، ټیک ده. دا ریکارډ چارټ یا ریکارډ شیټ یا میډیکل چارټ دی، ټیک ده. کوم هسپتال هغه کوم چارټ چې ول ورکوي، پیشنټ ایډمیشن چارټ چې دی. ښه، دا څه شی دی؟ The medical record is the information about the patient's medical history. په دې کې څه د هغه ریکارډ یا هغه چارټ دی په کوم کې چې مریض د مکمل هیستوري باره کې انفارمیشن معلومات دي. یا the record of a patient's medical information is called medical record, health record or medical chart. medical record یا health record یا medical chart څه ته ویل شي؟ دا هغه ریکارډ دی په کوم کې چې د مریض د صحت متعلق ټولې خبرې اترې. The patient medical record includes په دې کې څه شامل دي؟ اولنی چیز پکې شامل دی د پیشنټس میډیکل هیستوري اینڈ کمپلینټس. مریض هسپتال ته راغلی، د څه وجې نه هسپتال ته راغلی، څه مسله ورته وه، هغه خبرې پکې دا مین کمپلینټ دی. دې نه بعد کیر اور ټریټمنټ ریسیوډ، څه علاج ولا شوی دی او څه ورته پلان دی. فزیشنز فزیکل فایندینګ، فزیشن چې ولا معاینه کړله د هغې معاینې څه فایندینګز وو هغه پکې درجي. دې نه علاوه ریزلټس اف ډایګنوسټیک ټیسټ اینډ پروسیجرز، څه ټیسټونه یا څه پروسیجر د ده شوي د هغې معلومات دي. ډایګنوزز، څه تشخیص دی، مرض ورته کم دی هغه پې درجي. او میډیکیشن اینډ تھراپیوټیک پروسیجرز، مثال په طور سرجریز، څه علاج ورته روان دی او څه پروسیجرز اپریشن وغیره یا څه نور څه پروسیجرز څه شوي دي یا کیدونکي دي، هغه هر سره پې درجي. تاسو سرجیکل جنرال سرجري وارډ ته چې لاړ شئ او هلته د یو مریض چارټ راوالی، په سر کې به د پیشنټ بایوډیټا وي، هغې نه بعد ښکته چې کوم دی نو ډیټ او ټایم ورته لیکلی او دواینې پي، هغې مخته چې کوم دی نو بیا د هغې ټایم، بیا بي پي پلس ټمپریچر د هغې سهار ماښام یا څلورو ټایمه ریکارډ علي. ښه، د هغې نه علاوه په بل پیج باندې هسټري، ایگزامینیشن وي، هغې نه بعد انویسټیګیشن وي او بیا ډایګنوزز وي. دا ټولې خبرې. او په لاست پیج باندې بیا پیشنټ نه انفارم کانسنټ اخیستی، د اپریشن دپاره اجازتنامه اخیستی او د هغې نه لږ بره همدغه چارټ باندې د مریض اپریشن د هغې فایندینګ څه او هغه څه پروسیجر شوی دی هغه ټول پې درجي. دې ته ویلی شي میډیکل ریکارډ. ښه، اوس په هسپتال کې ریکارډ ساتل دپاره یو جدا ډپارټمنټ دی. مریض چې کله چوټي شي د هغه نه سلکاري چارټ پاتې کوي. ولې پاتې کوي؟ ځکه هغه هسپتال ځان سره ریکارډ ساتي. ټیک شو؟ دې ته ویلی شي دا چې په کوم ځای کې په کوم ډپارټمنټ د دې ذمهواري اخیستې هغه د میډیکل ریکارډ ډپارټمنټ. ټیک شو؟ Patient's medical record keeping is the responsibility of medical record department of the hospital. This department is staffed by technical and skilled personnel. ٹھیک شو؟ خاص ټیکنیکل کسان پکې ناست دي او هغه د ریکارډ چې کوم دی دا مینټین ساتي. ښه، every hospital is required by law to maintain proper medical record of their patients. هر هسپتال چې کوم دی هغه په قانوني طور باندې پړل دی، باونډ دی چې هغه میډیکل ریکارډ ساتي. د دې پرپس سره، پرپس اف میډیکل ریکارډ، د دې مقصد سره، اولنی مقصد دی serve as a basis for planning of the patient care. د مریض د پاره چې کوم دیو منصوبه بندي کوي د په دې علاج کې د هغې بیسس، د هغې بنیاد ګرځېږي. دا serve as a basis for continuity of the patient care. د مریض کم کیر چې کم دغه دی د هغې کې د تسلسل دپاره پکارېږي. serve as a basis for the review, study and evaluation of the care provided to the patient. چې فرض که په دې باندې څه ریسرچ کېږي، څه سټډي پې کېږي یا د دې دوباره چې کوم ریویو اخیستی کېږي، ټیک ده، یا ایوالویشن، مطلب په دې باندې ریسرچ پرپز دپاره دا ریکارډ استعمالېږي. چېرې پلانې مریض ول موږ ورله دا دواینې ورکړې وې، هغو کې انفیکشن چانسز څه او دا نور مریضان چې وو هغو کې انفیکشن چانسز وو. نو دا شان دا ریکارډ چې دا د سټډي لپاره او د ایوالویشن او د ریسرچ پرپز دپاره هم پکارېږي. provide a mean of communication among the physician and other healthcare professional. دا
هسپتال د چټي اکثر په هغه په کال ولګي د یو وارډ نه بل وارډ ته ولګي چې زموږ د مریض دې ته مسله ده او تاسو د خپل طرف وګورئ موږ له پیلک هیلپ راکړي ټیک ده. نو د مختلف ډپارټمنټ په منځ کې چې دا چارت ګرځي دا ګرځي او یو بل ته خبرې تر لیکي. ډاکومنټري ایویډنس for course of patient's illness and treatment during each hospital stay. عدالت کې کفرس کا یو کس ته هغه د نوکرۍ نه غیب دی نو هغه د پر دا ریکارډ دی باقاعده سرکاري ریکارډ دی هغه به بچ ته چیرې زو نه جوړوم او داخلوم په دغه دوران کې ځکه ریکارډ دی ټیک شو لیګل دغه ته حاصل دی سټیټس ورته حاصل دی. assist in protecting the legal interest of the patient hospital and the responsible practitioner. ها دا مدد کوي اسسټنس کوي هیلپ کوي پس کی protecting the legal interest of the patient. د مریض کوم قانوني خبرې چې یا د هسپتال یا د پریکټیشنر کوم کس ور علاج کوي د هغه په بچاو کې مطلب هغه کې چې کوم نه د ریکارډ چې کوم نه پکاريږي. provide data for use in presenting research education and legal use. ها legal educational او research purpose لپاره دا ډیټا ورکړي. ها فارمیټ اف میډیکل ریکارډ د فارمیټ څنګه ترازی څنګه په دې کې ټول نه اول نیسیز دی آئیډنټیفیکیشن اف پیشنټ د مریض چې کوم دغه نوم پلار نوم وغیرہ وغیرہ دا دغه آئیډنټیفیکیشن دی عمر وغیرہ د ټول آئیډنټیفیکیشن شو. بیا سوشیولوژیکل ډیټا مریض چې کوم هغه دغه قسمه څه قسمه پیشه اختیار کړل او ګټه څومره ده څنګه قسمه کورګي شي وغیرہ دا سوشو اکونومیک ډیټا ده. پرسنل فیملی هیستوري داغه د فیملی هیستوري زګه چې ډېر شي فیملی ډیزیز دي هغه هم د مریض په ډایګنوزس کې هیلپ ورکول شي. فزیکل ایگزامینیشن او هیستوري اف پریزنټینګ ایلنس مریض کوم هیستوري سره راغلی اوسه څه مسله ده او داغه چیک اپ اني علامات سو. Special examinations such as consultation, clinical laboratory data and x-rays. خاص examination یو عام examination د physical general examination بل دی خاص examination هغه سره consultation د بل کس نه په مشوره غوښتل شي د clinical laboratory data laboratory چې کوم نه هغه سره ټیسټونه کړل یا x-ray department سره ټیسټونه کړل. provision of working diagnosis یوي ډیفینیټیو ډایګنوزس مطلب واقعي مریض دا مسله شته لکه ملیریا ډیفینیټیو ډایګنوزس دی او د تبي مرض یو کس راغلی د تبي مرض دی ورته نو اول کې هغه پته نه لګیدل چې مریض څه مسله ده ټیک ده. نو اکیوټ فیبرال ایلنس په لګي دا شو ورکینګ ډایګنوزس او د دې نه بعد به چې کله ټیسټونه راشي نو بیا په لګي چې ملیریا دا ډیفینیټیو ډایګنوزس. میډیکل او سرجیکل ټریټمنټ هغه په درجی کراس اینڈ مایکروسکوپیک پیتالوجیکل فایندینګز بیا پیتالوجی ډپارټمنټ مطلب د لیبارټری چې کوم نه هغه دغه نوټس پکې پروګرس نوټس مریض کم طرف روان دي روزانه نه ډي پی آر چول کیږي ډیلی پروګرس ریپورټس مطلب مریض چې کوم نه خکیدونکو کنه خو خراب دونکو کنه په سټیټس کو سچويشن کې فائنل ډایګنوزس څنګه چې تاسو تمای چې ملیریا سره فائنل ډایګنوزس دی. کنډیشن او ډیسچارج مریض چې کله ډیسچارج کینو ډیسچارج کارت ولور کې او په آن ډیسچارج د مریض چې کوم نه حالت څنګه وو په خپل خپل کنه پکټ کې ورل کنه امبولانس کې ورل وغیرہ وغیرہ فالو اپ دینه بعد دوباره راوړي دا ډیټا autopsy findings خدای ما مریض چې په حق ورسینه دا غنه بعد هغه چې کوم پوسټ مارټم کوي autopsy کوي دا غي findings. ها contents of medical record کې یسا اولنه کم پورشن چې میډیکل ریکارډ یا هغه اډمیشن شیټ ټیک شو. اډمیشن شیټ څه صحیح پای کې ریکارډ نمبر د ستاره نمبر مریض نوم اډرس شو دا هغه میل له فیمیل له بیا عمر سو میرټل سټیټس مطلب واده نه واده کانټیکټ نمبر سو او د چا ورته ریفر کړل او پر راتلو باندې اډمیشن باندې دا ډایګنوز سو دین علاوه په سټه مانی او په تاریخ باندې راغله او ډیسټینیشن وین هاسپټل په هسپتال کې بده کم زیاته زی. ها دا خو کې جوړل چې کله مریض راشي نو دا ټول خبرې نوٹ کړي دا غنه بعد اډمیشن هیستوري شیټ کله چې مریض په هسپتال کې داخليږي نو په هغه کې څه شاملي انفارمنټس نیم کم کس چې ډیټا ورکي خبرې کوي کمریض په خپل بوش نو بل کس به سره انفارمنټي کمریض په خپل بوش کې خپل خبرې په خپل باندې نو انفارمنټس نیم دا غنم نیم اف د انډیویډوال ټیکینګ د هیستوري سو هیستوري دا غنم د مریض چیف کمپلینټس مین وجه چې د صدر هسپتال ته راغله ډیسکرپشن اف پیشنټ ایلنس د مریض د ایلنس باره کې خبرې اترې اخا اډمیټینګ ډایګنوزس کله چې اډمیټ کوه هغه ټم ډایګنوزس او په خو د بیمارین سره راغلي او په خاص اپریشن وغیرہ چې کوم شوی دی کنه شوی د نه علاوه د ویکسینیشن شوی دی مطلب ټیکي وته لګیدلی او ترانسفیوژن ته شوی دی نه دی شوی ریاکشنز دغه د لاس ته شوی یا کمپلینټ وغیرہ په خانه هیستوري به ټول والی نن سبا د دواین روان یا کمی دواین د استعمالي د هایټ ریټ وغیرہ ټوپوګرافیکل انفارمیشن شو
څه قسمه پیشې سره تعلق ساتي او که فرض کړه فیمیل پیشنټ ته نو پریګننسي څومره شوي دي څومره دي اوس پریګننټ نه ده او د هغې آوټکم څنګه وو ماشومان ژوندي ومړو او په اسانه شي که به ګران شي وغیره وغیره ټول انفارمیشن او اخر کې به فیملی هسټري مطلب چې په خاندان کې څه چت څه مسله شته یا نشته خانداني مرضونه دینه بعد د خو هیستوري شیټ شو بیا شو فزیکل ایگزامینیشن شیټ په دې کې به چې کوم نه ایگزامینیشن د سر نه والا خو پوری ټول جنرال ایگزامینیشن بولوږي ایگزامینیشن باندې زما یو جنرال ویډیو دا به ان شاء الله تاسو سره به لینک شیر کوم ټیک ده ها This information helps the physician to proceed for a suggested treatment program on medical record to be followed during the hospitalization of the patient. دا سره چې دا یو فزیشن لا یا کوم ډاکټر له چې کوم نه غلا مطلب دا رهنمایي کوي په دغه کې څومره پورې مریض په هسپتال کې دی دغه په ډایګنوزس کې او دغه په علاج کې دغه شانتي ښه بیا دریم د لیبارټري شیټ کې کوم نه ټول دغه د مریض چې کوم نه کمپلیټ بلډ کاونټ نواله او د سی بی سی او دغه شانتي بلډ کیمستري یورین کیمستري او کم هیستوپیتالوژي وغیرہ یا هر څه شي دا ټول انفارمیشن په درجه بیا میډیکل ریکارډ شیټ ته میډیکل ریکارډ شیټ کې the medical record sheet provides the space for recording of all treatment procedures. So treatment procedure شوی دا خبره درې بي operative notes بي operation شوی دی او دا هغه کې څه findings او هغه بي progress notes مریض کوم طرف روان دي دا هغه notes definitive and final diagnosis او بیا proper diagnosis او ها هغه نه بعد چې مریض discharge شي نو سبي discharge summary sheet ټیک شو هغه بي ها په discharge باندې بسې په هغه باندې دا خبره brief history وړه غونډه کې مریض زموږ سره د دې علامات سره راغلو داغه په فایندینګ ارایور باندې دا د فایندینګز بیا دا د ټیسټونو لمغه کړل دا غي دا ریزلټس او مریض چې کوم نه په هسپتال کې ورته ټریټمنټ ملو شوی دی داغه ډایګنوزس او اپریشن کې شي نو داغه ډیټا څه کمپلیکیشن راغلی نه راغلی ډیسپوزیشن د نه علاوه پریزنت کنډیشنز نن سبا چې کوم نه چاته مونږ لګل دي یا نن سبا چې کوم نه د کنډیشن څنګه په ډیسچارج باندې میډیکیشن پرسکرایب ډیورینګ د په هسپتال کې چې داخل شوی دا هغه ټایم ورته میډیکیشن ایڈوایس شوی دی او کله چې بیا پیشنټ ډیسچارج شو هغه ټایم د میډیکیشن سو ان استیمیټډ ډیسابیلیټي اف اني او ډیسابیلیټي خدای ما چې د مریض دغه نه خپکټ شوی دی هغه پکې منشي شي ټیک ده لاس پکړ شوی سم معذور راغله هغه سره پکې منشن شي خو خدای ما کومري چې بیا په هغه رسل نو اټوپسي شیټ ټیک شو د پوسټ مارټم شیټ په دې کې بس خبري The autopsy report sheet is included if the patient dies during the hospitalization. Hospital the hospitalization په دوران کې فرض کومري په هغه باندې ورسي نو قانوني تور پکاره دا چې د autopsy وشي د پوسټ مارټم وشي. This contains complete protocol of the findings related to the autopsy. په دې کې به د autopsy یا د پوسټ مارټم چې څومره معلومات ټول خبره ته هغه په درجه. ښه دا لاست ټاپک ته ساز د بوک informational self determination. سیلف ډیټرمینیشن ویل شي خپلواکي ته پښتو کې ورته خپلواکي ٹھیک ده او اردو کې ورته خود ارادیت ٹھیک ده د مریض داغه د حقوقونو آگاه کول یا مریض ته داغه لیګل رائټس ورکول یا مریض ته داغه لیګل رائټس خول چې ستا د حقوق دي ٹھیک شو د پیشنټ سیلف ډیټرمینیشن ایکټ دا یو باقاعده ایکټ دا په 1990 کې منظور شو کم ځکه دا په انټروډوس شو مطلب متعارف شو په کم ځکه په یو اس ای کې په 1991 کې د پیشنټ سیلف ډیټرمینیشن ایکټ از ا فارمل legislation یو قانون دی یو فارمل قانون دی that required all healthcare institutions to provide the tool healthcare institutions یعنی ټول هسپتالونه مجبوره کوي چې هغه to provide the patients چې مریضان لور کی with written information written form کی هغه لور کی معلومات د سم متعلق regarding their legal rights چې دا قانوني حقوق دي in context to medical decision making the medical فیصله اغستو کی ټیک شو الډی تاسو نووي چې د میډیکل ایتکس چې کومه دا غي څلور په درځي په یو اټونومي مطلب د خپل ځان اختیار په خپل لاس کې اغسته یعنی د خپل مرز متعلق د خپل فیصله په خپل کول ټیک شو نو دا غي نه پکاره چې مریض کومه انفارم کی ریټن فارم کی ټیک شو including the right to accept or refuse treatment پدې وسه شامل پدې کې د دې مریض سره د اختیار ورکول چې هغه یو ټریټمنټ یا accept یا refuse کی د مریض دا ښه everyone getting medical care in hospitals or extended care facilities یعنی nursing homes هر یو کس کوم چې میډیکل کیر الی مطلب کوم چې یو علاج کې د کم زینه یو کیر الی مطلب یو قسمه سرویس استعمالي یا د هسپتال او یا extended care facilities لکه nursing homes بار ملکونو کې چې کم دین او د ذکر شي کم کس معذوري یا کم کس بډای
هغه دیو نرسنګ هومز ته ولیږي. هلته چې کوم دی نو د حکومت د طرفه تیمارداراني او ټرین سټاف نو هغه به خیال ساتي. ښه entering into hospitals, entering into hospice, hospital for very sick people. ها هسپتالونه کوم چې د ډیرو بیمارو خلکو لپاره are home care agreements. home care agreements یو طریقه دم کې شي په کرای ولا سکونی سي جګه راځي او د مریض چې کوم نه هغه نرسنګ کیر کوي په کور کې ورلټ شو. must be given certain information. دا ټول کم چې یو خاص قسمه هیلث کیر ورکوي مریض له نو دیو له پکاره چې دیو څه کوي دیو دا ټول انفارمیشن کوم نه اخصي مریض له پرایټینګ ورکوي. This must include information on your state's law about your right to make decisions about the medical care, such as your right to accept or refuse medical or surgical treatment. په دې کې به ټول خبرې شامل شي ساسو د خپل ځان باره کې فیصله کول او ځان باره کې دا اختیار دی چې ته ویلاجو کې یا دا غن انکار وکړي. Although the idea of advanced care planning has developed in the Western culture, the Western culture ki the idea ziyatara, it is equally significant and relevant to a culture such as in Pakistan. Zam kam the mashriq the culture chide, padikam دومره اهمیت سمره چې په ویسټ کې دی which emphasizes family involvement in the medical decision making. په دلته زمونږ د کلچر کې چې کوم نو زیاتره فیملی والا د خلکو په فیصله لري ټیک شو. نو دلته هم چې کوم نو یو مریض له د حقیقت اختیار ورکول هغه امر ضروري سمره چې په ویسټ کې دي. The purpose of patient self-determination act is to inform patient of the right regarding decision towards their own medical care and ensure that these rights are communicated by the healthcare provider. هماغه ځړې خبرې د پیشنټ سلف ډیټرمینیشن اکټ مقصد دا دی چې مریض چې کوم نه هغه د خپل حقوقونو خبردار کی خبر کی د شو د خپل حقوقونو د سم متعلق د خپل میډیکل یا سرجیکل کم کیر چی دغه متعلق فیصله غوښتو ټیک شو. and to ensure چې دا خبره یقیني کی that these rights چې دا حقوق کمیونیکیټ ورکړي دي by the healthcare provider. دا چا ورکړي دا د healthcare provider ورکړي که فرض کړه دغه هسپتال له هسپتال عمله ده یا ډاکټر ده ټیک شو. دا وستاسو بایومedical ethics که فرض کړه تاسو قسمه کوېسچنې سم مشکلاتي نو تاسو ماته په دې کمنټ سیکشن کې ماته ویل شي تاسو کولای شئ.